قسمت می په حلال کې روان کړی مولا حرام فحش نه می امان کړی مولا الله یا الله الله یا الله الله یا الله الله یا الله ای رب استا پلار کې سرو نک دوپ دار کې الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ده صحيح البخاري درس كراسر ململ گرو کتاب الغسل تا رسیدلیو چې دا پنځم کتاب دی تر دې دمه کتاب کیف کان بدل الوحی الی رسول الله صلی الله علیه وسلم کتاب الایمان او دغه رنګه کتاب العلم او کتاب الوضو خلاصو او اوس کتاب الغسل غسل په فتحې سره هم راغلی دی او دا رنګه په زمې سره دی او په کسرې سره هم راغلی دی غسل په فتحې سره چې دی دا مصدر دی د غسله شی او غسلنه په معنا د اغتسال سره راځي لکه غسل الجمعة مستحب او په ضمې سره غسل دا بیا مشترک دی په مابین د اوبو کې چې په هغې باندې غسل کوي او په مابین د فعل کې چې هغه غسل نو په دې کې دوه لغته مشهور دي فتحه الغسل چې دا اکثره ده او به الضمه الغسل دا فقها استعمالی او اکثر علماء استعمالی او کم چې کسری سره دی نو دا به اسم دی لما یغتسل به من سدر و نحوی چې په څه باندې بیا سره ځان ینزی او هغې باندې ځان پاکوي لکه د بیرې پاڼې او یا دارنګې نور شیان شو وقول الله تعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإن كنتم جنبا فاطهروا وإن كنتم مرضى وعلى سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون وقوله عز وجل يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون ولا جنبا إلا عابري سبيل حتى تغتسلوا وإن كنتم مرضى على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم إن الله كان عفوا غفورا بعد نسخوك دي آياتنا فقط أول أو آخر ذكر دي أو تفسيري آياتنا نسخة او ما سره نسخه کې تفصیلی آیاتونه ذکر دي نو ځکه ما ولوستل ربط دې باب د مخکې سره خدا دی چې مخکې اودس و هغه وړوکي پاکوالی و او دا لوی پاکوالی دی هغه د وړوکي بیا اودسۍ نه پاکوالی و او دا د غټې بیا اودسۍ نه پاکوالی دی نو ځکه دا ورپسې راوړو استدلال کې دوه آیاتونه د قرآن کریم راوړو او په دې کې یې اشاره دیتا دا چې دا الله په کتاب سره ثابت نو وقول الله دا په جر سره به عتب شي په غسل باب الغسل وقول الله تعالی او د الله دا قول په دې باندې دلیل دی چې فرمای وإن كنتم جنبا فطهروا کچیته تاسو جنوبان وی جنابت کې وی جنوب هغه چاته وی چې په هغه باندې غټه بیا ودسی راشي یا احتلام ویني خوب او یا جماو کی او یا حیض وینه او د حیض نه پاک شي دا انسان دا غش بیا د سویل کی نو جنوب عموما ذکر سو هغه چاته ویل کی چې هغه نه منی وزي نو بیا په دې کې د جنابت اطلاع حدیث کې دا هم شوی دی چې انسان
د نر عورت د زنانه د عورت سره یو ځای شي نو په دغه تم جنوب ویل کیږي او په د باندې هم غسل شته. نو وروسته تفصیلات په حدیث کې راځي. وان کنتم جنبا کتا سو په جنابت کې وای نو فتوهرو ځان خ پاک کئ فتوهرو ځان خ پاکول یعنی غسل وکئ. وإن كنتم مرضى أو كغسل مشكول مريض عن ويا بسفر باندوي وبنوي أو جاء أحد منكم من الغائط يا يسري راغي تتاسنا من الغائط يدرك أو تسمعتنا أو لامستم النساء يا مجمع دخل خذوا سأكري وفلم تجدوا معنا وبن بيدان قريب دو غسل دفارة فتيمموا سعيدا طيبا بيتاس سوكي فاغا اراده وکي او قصد وکي سر د ځمکې ته چې هغه پاکي سعید سر د ځمکې ته فامسحوا بوجوهکم وایدیکم من نو بیا د دغې ځمکې نه په یو جز باندې مسح کړئ خپل لاسونه او خپل مخونه. ما یرید الله نه غواړي الله لیجعل علیکم من حرج په تاسو باندې کیږي څه تمسیا او تکلیف په دین کې ولکن یرید لیطهرکم الله غواړي ستاسو پاکوالی ولیتم نعمته علیکم او چې پوره کړي په تاسو باندې نعمت لعلکم تشکرون دې دپاره چې تاسو د الله احسان ومنئ. په دې آیت کریمه کې مرزا راغی. مرزا هغه مریضان چې هغه د استعمال د اوبو نه یریږي یا هغې ته په استعمال د اوبو سره مرض زیاتیږي نو دا یو مسله پکې راغله. او علا سفرین کې اشاره ده چې سفر او حضر کې دا حکم دی که په سفر کې جنوب شوي او یا بیا اودس شوي او لامستم النساء پر راجح قول دا مراد د دین څه دی هغه جماع او یو زیواله اوبه دې پیدا نه کړي پس د دینه چې د اوبو طلب دې وک نو بیا تیممو تیمم سره قصد دی د سعید طیب پس د دخول وقت نه چې وخت داخل شي وګرځي را وګرځي اوبه پیدا نه کړي نو بیا تیمم وو سعید انتیما مانا ترابن طاہر بیا مسئلہ دی وجوہکم دو مخونو و ایدیکم و دلاسونو دلاسونو بیا دو مذاہب و علماء میں ان کی پڑھیں گے اختلاف دی باج علماء ہوئی چھتا فقط لاسونو دی سنگلی پکنی دی و باجی سنگلو پوری وار ما یرید اللہ لیجعل علیکم اللہ چکم پتاسو فرض کرچے غسل ہوکی او دس ہوکی تیمم نو په دې کې که څوک تکلیف محسوسوي نو دې کې تکلیف نشته ځکه الله په تاسو باندې تکلیف نه غواړي. الله غواړي چې تاسو پاک د بیا اودسۍ نه د پلیتۍ نه د ګناهونو نه او الله غواړي چې په تاسو باندې نعمتونه خپل پوره کړي په بیان د شریعت او په بیان د دین او په اقبال د احکامو دې لپاره چې تاسو د الله د نعمت شکر ادا کړئ او د الله په دین باندې عمل وکړئ. په عمل سره شکر د نعمت سره چې ته په عملو کې د الله بندگی په و بل آیات کریمه هم په دې کې راوړي و قولی یا جل ذکره دام په غسل باندې عتب یا ایها الذین آمنوا لا تقربوا الصلاة ای دې ایمان والاو مې دې کې مانځه تا او انتم سکارا په دې سوال کې تاسو نه شئ استه حتی تعلموا ما تقولون تر څو چې تاسو پوه شئ په هغه څه باندې چې تاسو یې وایئ د مانځه الفاظ شی حالت کې مونږ مکوئ. دا دویم حالت دی د نشئی شیانو د ندزان ساتلو د هغې د تحریم دای دویم هغه مرحله وه چې د مانځه وخت کې به نشه نه کوئ حتی تعلمو ما تقولون دا د دې نشئ د حالت د ندواتو خبره ده تر څو چې تاسو پوه شئ په هغه څه باندې چې وی وی د هغې په معنا پوه شئ. نو ډېر خلک وي هغه نشه نه خو د مانځه په معنا باندې نه پوهېږي نو نه خبر چې څه وایي نو د مانځه معنا زده کول لازمي دي دنه چې ته نشه نه خو په مانځه نه پوهېږي یا د بل طرف ته سوچ په مونځ کې مهم شی څه دی حتی تعلمو ما تقولون چې څه وایي باید ته په هغې باندې پوه شي په معنا باندې سوچ او فکر وکړي خوشو عاجزي په دې کې په ځان کې پیدا کړي. ولا جنوبا او نه به مانځه ته نږدې کېږي په هغه حالت کې چې تاسو جنابت کې استئ الا عابري سبیل مگر هغه وخت کې چې تاسې تېرېدونکي استئ په لار باندې دین باج وایي مراد عابري سبیل نه مسافر جنابت په حالت کې ته په جومات کې ودی او پروت یې او مسافر یې نو بیا په جومات کې تېرېدلی شي
دا تیریدون که دا لاری پا مسجد حتی تغ تسیلو ترتو چی تاسو غسل نئی کری غسل باو که نبیه با جماعت تنیدش ندلتم دا غسلو لزوم ذکر شو شاهد دبار سر حتی تغ تسیلو و این کنتم مرضا علی سفر این که مریضانو یا سفر که جا احد منکم من الغایت و لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتیمموا سعیدا طیبا فامسحوا بوجوهکم و ایدیکم ان الله کان عفوا غفورا. اول آیات سورة مائدہ شپږم آیات، دویم د سورة نساء درې څلویښتم آیات. په دې دوو آیاتونو کې دا مضمون یو شان دی بیان شو. او دا وانتم سکارا دا په هغه وخت کې چې څه کسانو صحابه وو شراب څکلي وو مانځه ته نږدې شوي وو لمونځ یې خراب کړی. کله چې عموما په آیاتونو باندې ترجمه د کتاب ثابته شوه کتاب الغسل، نو د غسلو ترتیب او آداب او هغه اړوند احکامو ذکر کوي. نو اول د غسل نه مخکې سنت دی اودس. نو اول باب دی باب الوضوء قبل الغسل، او اودس دا غسل نه مخکې پکار دی. اودس شرعی اودس پکار دی، څنګه چې اودس کې عام اودس یې په غسل باندې ولې مخکې کړ، ځکه تقدیم د دې اکمل دی د غسل دپاره، بل فضیلت دی د اوداس. بیا روایت ذکر کوي دو او فرمایي وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال اخبرنا مالك عن هشام بن عروة عن ابي عن عائشة رضي الله عنها ورحم الله على جميع المحدثين زوج النبي صلى الله عليه وسلم عائشة رسول الله صلى الله عليه وسلم بيوز مور فرمائي النبي صلى الله عليه وسلم كانوا اذا اغتسل كل جبه غسل كول من الجنابة دو جنابتنا بدا نشرو به وکړه فغسل یدیه لاسونه به وینځل ثم یتوضا به بیا اودس کو کما یتوضا لسراج لکه څنګه چې نمازه د پاره اودس کیږي. اول خو به لاسونه دې لپاره پاکول فغسل یدیه چې دا په اوداس کې مخکې انزل کیږي او په هر وخت کې چې دې سره به اوبه راغستې کیږي. ناغې نه وروسته ثم یدخل اصابعه فی الماء ثم یدخل به داخلی کړلی اصابعه خپلې ګوتې مبارکې په اوبو کې فیخلل بها اصول شعرین وبې سولولې په دې لمدو ګوتو باندې د یختانو بیخونه د دې لپاره چې ښې اوبه ور ورسېږي. اول به په سر اوبه نه اچېږي، لاس به په دغه سطل کې یا په هغه لوښي کې ښکته کړه لوند، او په دې یختان به مې داسې وسولول را وسولول د هغې لاندې یخونه. ثم یصب علی راسی ثلاثه غرف به مې په سر باندې درې لپې را واچولې، ځکه ډوشکې مشکې دا شیان خو نه وو. ثم یفیض الماء علی جلده کلی بیبی په ټول پوستکي باندې اوبه راواچلې بدن باندې. دا د غسلو مختصره طریقه شوه چې غسلو نه مخکې به اودس وکړې، داسې اودس لکه مانځه ته چې کې بی به که یختان دې غټ وي نو دا ګوتې به اوبو کې لمدې کې او بیا ودرې یختان او یخ به به داسې وسولې، لکه زنانه هم دا کار دې طریقې سره باید وکړي. مخ دې نه چې په سر باندې اوبه راواړه، ځکه دې کې به اوبه بچت شي او پوستکی به ښه لوند شي. ګوتې دې لمدې کې هغه دې د یختانو بیخونو کې داسې ووی را ووی چې تر څو د لاندې بیخونه د یختانو لاندې شي. بیا دې په سر باندې درې لپې اوبه راواچي، اوس خو په لوټو په سطلونو باندې دا کار روان دی، نه دا راواده ګوره، دا اسراف دی. شرعي طریقې سره اسراف نه به ځان ساتي او ځان به لمدې صحیح. نو نبی صلی الله علیه وسلم طریقه دا وه اودس به کو د غسل نه مخکې، ولو که د اودس د چانه پاتې شي روسته شي نو هم غسل کیږي، خو سنت طریقه افضل ده. صلات غرف معنا غرف جمع د غرفه یعنی ګوټونه درې لپې. نو په حدیث کې څه شی شو؟ استحباب غسل الیدین قبل الغسل، د غسل نه مخکې خپل لاسونه پاک وینځه. او دارنګ یو تسلیس سب درې کړه دی اوبه په ځان واړوه. دارنګ یو تخلیل الشعر د سر انځل نه مخکې د سر د یختانو تخلیل د ګیرې د یختانو د خلال چې ګوتې پکې وي، دارنګ ګوتې داخلول په اوبو کې دا جایز شو چې لاس دې انځلې. وبه قال حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا سفيان عن الأعمش عن سالم عن سالم بن أبي الجعد عن كريب عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما عن ميمونة زوج النبي صلى الله عليه وسلم قالت توزع رسول الله صلى الله عليه وسلم وضوءه للصلاة غير رجليه وغسل فرجه وما أصابه من الأذى ثم أفاض عليه الماء ثم نحى رجليه فغسلهما، هذه غسل من الجنابة. دا بل روایت د کوریب
د ابن عباس د میمونی رضی الله تعالی عنها دی. سند د محمد بن یوسف الفریابی دی. روایت کی دا د سفیان ثوری نه. هغه روایت کی د اعمش نجی د نوم سلیمان بن مهران دی. روایت کی د سالم بن ابی الجعد نه. دا روایت د کریب ابن عباس د میمونی رضی الله تعالی عنها نه. قالت میمونه وی مور بی بی زمن توزع رسول الله صلى الله عليه وسلم نبي صلى الله عليه وسلم او دسوک وضو او للصلاه بشان او داس د مانګه د پاران غیر رجلی غیر د دینه چخپی ویندی زکه دازې چو چقړ وخټی وینو دا وخت بیا پړې کولې چې چخپی روسته ویني دا رنګه وغه صلاه فرج او ما صاحب من الاذاب د دینه مخکی خپل استنجاء کړو بل عورت انزل او وینزو وما اصابه من الاذى اوغسي لری کلو وینزل چې هغه د تل سیدلیو د کوم پلیتای ملیتاینا دی کی ظاهر درو ا داسې دی چې دا استنجا هرست کړی او په عامر روایتو کې دا چې اول استنجا شری د بیو د سو بینور دغه څنګه چې حافظ ابن حجر ته اشاره کړی او نور علما او مبارک غیرهم دا نقل کړی عبد الله مبارک د ثوری نه چې کنه نقل کړي په باب ستر فی الغسل نپای کی ترتیب داسې دی چې نبی صلی الله علیه وسلم او الله سن وینځل به خپل فرج وینځ به لاس په دیواله باندې وسرو به یو د سکو غیر د خپونه او به دا غین اورس دی په ځان باندې وګوا چو او غل ته ترتیب په ثم ثم سره دی ثم د دلالت په ترتیب سره کوي په ټولو کې نو احادیث چې دی یفسر بعضها بعضا بعضی بعضی لرا واضحه کوي نو دلته دا معنا نه ده چې او د سرسته شو استنجا وروسته شو او غسل مخکې شو نه کم ترتیب چې وروسته په روایت دی مبارک کې د ثوری نه په باب ستر فی الغسل کې دغه اصل کې ترتیب دی چې اول به لاسونه وینځي بیا به استنجا کوي د استنجا وروسته به لاس بیا په صابون باندې رسول الله سم په دیوالو سلو که کوم اثر د بوی بکي چا ختم شي بیا یې اودس کړی دی خپې وروسته کړي دي دغه ترتیب نو په دغه ترتیب باندې احادیث چلیدلی باب غسل الرجل مع امرأته غسل د سړي د خپل ښځې سره یعنی من اناء واحد ليولوخه د دې څه حکم دا د غسل مربوط یو مسله ده چې سړی د خپل ښځې سره یو ځای غسل کولی شي یا نشي ځکه چې په هغې کې څو مسلې دي یو دا دی چې یو د بل عورت ته قتل شو یو دا ده چې هغې یو بل په د سطل نه یا د لوښې نه اوبه اخلي د استعمال د اوبو پکې راغی نو دا مسایل ټول په دې کې وذکر کوي فرمایو به قال حدثنا آدم بن ابي ياس قال حدثنا ابن ابي ذئب عن الزهري عن عروة عن عائشه رضي الله عنها قالت كنت اغتسل انا والنبي صلى الله عليه وسلم من اناء واحد من قدح يقال له الفرق روایت کې امام بخاری د آدم ابن ابي ياس نه هغه روایت کې د ابن ابي ذئب نه د ابن ابي ذئب نوم د محمد ابن عبد الرحمن القرشي روایت د محمد ابن شعاب زهري نه دی د عروة عائشه رضی الله تعالی عنها ويوم ذا غسل بكول ما او نبي صلى الله عليه وسلم من اناء واحد ليولوخنا من قدح شاغ غطى بلوا دا من قدح بدل لرئنانا يقال له الفرق شاغ تفرق والكذا فرق هغه دی چې په هغې کې درې سعه یا شپاړس لیتره اوبه زیاتې دا لوښی دی نو حدیث کې ثابت شو جواز د غسلو د سړي او د ښځې د یو لوښې نه دارنګي جواز د استعمال د هغه اوبو چې زنانې استعمال کړي نو په دې باندې رد شو په هغه شعه باندې چې هغې زیاتې اوبه د زنانو نه پاتې شوې اوبه هغه څه ګڼي ناپاک ګڼي او کوم روایت کې چې راجیش نبی علیہ السلام منه کړی هغه ثابت نه دی چې سړی دې د زنانه په اوبو باندې چې هغې اودس پرې کړی غسل پرې کړي غسل دې نه کړي او که ثابت شي نو هغه په دې حدیث سره منسوخ دی لکه خطابي چې دې ته اشاره کړې دارنګې امام الداودی په دې حدیث استدلال کړی دی چې خاوند د خپلې زنانه عورت ته کتلی شي او دارنګې زنانه د خپل خاوند علامه ابن حجر عسقلاني وایي ويؤیده ما روا ابن حبان عن سلیمان بن موسى دا روایت بلم بده باب کیشته چې دا خبره مضبوطه ای سلیمان ابن موسی چې
هغه پوښتنه وکړه چې د یو سړي په باره کې چې خپلې زنانه فرج ته ګوري. ما د عطا نه په دې رابطه کې پوښتنه وکړه، هغه ویل چې ما عایشې نه پوښتنه وکړم، دا حدیث په هغې کې بیا ذکر دا نس دی په دغه مسله. باب الغسل بالساع ونحوه، د غسل اندازه په یو سعا اوبو سره. سعا مخکې تیر شو چې دا تقریبا اندازه ده چې په دې کې پنځه رتله او یو سلس په سلس بغدادي سره زیږي، په هغې کې د اوبو اندازه ده. مانا دا چې په اسراف نظام وسات راشي، په دې کې اصل کې هدف د ځان انزل دي، کمزوری وچ پاتې نشي، او د اسراف نظام ساتل. وبه قال حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثني عبد الصمد قال حدثني شعبة قال حدثني ابو بكر بن حبس قال سمعت ابا سلمة يقول دخلت انا واخو عائشة على عائشة رضي الله عنها فسألها اخوها عن غسل النبي صلى الله عليه وسلم فدعت بناء نحو من صاع فاغتسلت وافازت على راسها وبيننا وبينها حجاب. قال ابو عبد الله قال يزيد بن هارون وبهز والجدي عن شعبة قدر ساعن. روایت عبد الله بن محمد نکی بعض نصو کې د فقط عبد الله دا استاد د بخاری دی، عبد الله بن محمد دا استاد عبد الصمد دی. او هغه روایت کې د شعبه نه، شعبه وای ما ته حدیث بیان کړی ابو بکر بن حبس، او ما د ابو سلمه نه اوریدلی، هغه ویل دخلت انا جزو او د عائشه ورور رضاعی. په مسلم کې هغه واضح شوی چې هغه عبد الله بن یزید البصری و، د عائشې رضاعي ورور دی. نو فسألها اخوها عن غسل النبي صلى الله عليه وسلم، پوښتنه وکړه د دې نه د دې رضاعي ورور د عائشې چې نبي صلى الله عليه وسلم غسل څنګه کول. نو فدعت بإناءٍ، عائشې د دې لوښی راوغوښت، نحو من ساع، دا ترجمة الباب سره شاهد دی چې د یو ساع په اندازه و. نو فاغتسلت، د پردې نه خو هغې غسل وکړ، وافازت على رأسها، نو په سر یې اوبه واړولې، وبيننا وبينها حجاب، زمنګو د هغه منځ کې حجاب و. د دې لپاره وویل چې عائشې رضی الله تعالی عنها موږ ته عملي ښودل، خو د هغې او زموږ منځ کې حجاب و، یو پرده وه. د عائشې بدن په هغې باندې پټ و، فقط د دغه اوبو د حالت نه معلومېدلی چې دغه طریقه باندې وکړه تعلیما شکل سره. قال ابو عبدالله امام بخاري وایي قال یزید بن هارون و بهز و الجدی عن شعبه، کله چې روایت د یزید بن هارون او د بهز او د جدی راځي نو هغې کې قدر ساعد. بحث دلته مراد دی بحث ابن اسد، جدی نسبت دی جدی ته. د ده نوم دی عبدالملک ابن ابراهیم، هغې کې دی قدر ساعن، یعنی په دې روایت کې قدر ساعن راغی. مخکې روایت کې نحو من ساع راغلی، خو کله چې د یزید ابن هارون او بحث ابن حکم او بحث دا روایت کوي، بحث ابن اسد او جدی، جدی عبدالملک ابن ابراهیم، دا درې شاګردان د شعبه نور، هغوی روایت چې کله کوي نو هغې قدر ساعن وی، په اندازه د څه نحو من ساعن مخکې و، او دې کې قدر من ساع اشاره کوي هغه فرق. وبه قال حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا يحيى بن ادم قال حدثنا زهير بن ابي اسحاق قال حدثنا ابو جعفر انه كان عند جابر بن عبد الله هو وابوه وعنده قوم فسألوه عن الغسل فقال يكفيك صاع، فقال رجل ما يكفيني، فقال جابر كان يكفي من هو أوفى منك شعرا وخير منك ثم أمنا في ثوب. عبد الله بن محمد رواد بيرو رواد كيد يحيى بن آدمنا غد زهير بن معاوينا دابي إسحاقنا أبي إسحاق بن عمر بن عبد الله السبيعي أبو جعفر رواد كيد محمد بن حسن بن علي ابن ابي طالب د علي رضي الله تعالى عنه نمسه د حسين رضي الله عنه لطرفنا چې مشهور دی په محمد الباقر سره. ابو جعفر محمد الباقر د حسين رضي الله تعالى عنه زوی دی د علي سي بن مسعود. دا روایت کوي چې دا د جابر بن عبد الله سره و، د جابر عبد الله سره و، كان عند جابر بن عبد الله هو و ابوه، دا ابو جعفر محمد ابن باقر او حسین دواړه د جابر ابن عبد الله سره و، عنده قوم جابر سره سره خلکو، فسالوه عن الغسل، د پوښتنه یې وکړه د غسل مبارکی
یا وی پختنه ده خپل ابو جعفر کړی او جمع په اعتبار د من معه سره ذکر کړ چې نور ملګری مو سره. فقال هغه ویل یکفیک ساعون، وی بس یو ساع اوبه کافی دی. فقال رجل، یو بل سړي ویل چې هغه حسن ابن محمد ابن الحنفي و، دا هم د ابو جعفر سره ملګری و. ما یکفینی دا یو ساع اوبه خو ماله نه کافی کی. و جابر صاحب ورته وویل کان یکفی من هو اوفا منک شعرا و خیر منک، دا یو ساع اوبه کافی کیدی د هغه چا دپاره چې د تا نه غوره و، د تا نه یخته زیات و، اوفا منا اکثر شعر یختی زیات و خیرا او تا نه غوره و. اراده په دې سره نبی صلی الله علیه وسلم مانا دا ده چې په دې کې اسراف مه کوه. ثم امنا به جابر رضی الله عنه موږ ته امامت راکړه، مونځ راکړه. دا قولم د ابو جعفر دی لکه حافظ چې وایي، حافظ دې اشاره کړې. ثم امنا دا هم د امامت راکړه موږ ته جابر فی ثوب جامه کې، تو په دې کې استحباب دی په دې باندې چې په غسلو کې اسراف نه دی پکار او د یو سا نه کموالی نه دی پکار. اصل کې دې کې دا خبر مانا دا که د سا نه زیات ضرورت شي خو د سا نه به نه کمی. وبه قال حدثنا ابو نعيم قال حدثنا ابن عوينة عن جابر بن زيد عن ابن عباس ان النبي صلى الله عليه وسلم وميمونة كانا يغتسلان من اناء واحد. قال ابو عبد الله كان ابن عوينة يقول اخيرا عن ابن عباس عن ميمونة والصحيح ما رواه ابو نعيم. ابو نعيم دونهم ده فضل ابن دكين دا روايه سفيان بن عيينة نكي جابر بن زيد روايه كي ابن عباس رضي الله تعالى عنهما نبی صلی اللہ علیہ وسلم و میمونی دوا رضی اللہ عنہ دوارو غسل کول من اناء واحد نیو لوخنا. قال ابو عبد الله امام بخاری وی کانا ابن عوینہ تعال سفیان ابن عوینہ و یقول اخیرا فاخر عمر کی بیوادا، یعنی مقصد دا شتاب دی خبر بانی مستمر تر اخر د عمر فوری عن ابن عباس عن میمون ندا دد پریز بانی دا مسندات د میمونی کی نه د مسند ابن عباس کی زکا ابن عباس ته رسول الله صلی الله علیه وسلم پتا و خو دې ته میمونی رضی الله عنها خبر ورکړ. ابن عباس رضی الله تعالی عنہ دا حدیث ته میمونی رضی الله عنها نه غسل، لیکن امام بخاری دا خبره کوي چې صحیح داسې دی چې دی عکس زکریا و صحیح ما روا ابو نعیم صحیح هغه دی چې ابو نعیم کوم روایت کوي چې دا په مسند ابن عباس کې نه په مسند میمونی کې او دارقطنی دسی دغه شکل سره صحیح کړی. باب من فاز علی راسی ثلاثه، باب په بیان د دې کې دی چې یو سړی اوبا چې په سر باندې نو درې کرت بیا جی بیم روایت ذکر کی دا ابو نعیم نه و. حدثنا زهیر عن ابي ساق قال حدثني سليمان بن سرد قال حدثني جبير بن مطعم قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اما انا افيض على راسي ثلاثا واشار بيديه كلتيهما. په دې روایت کې جبير بن مطعم روایت پیش کی، جبير بن مطعم رضی الله عنه وی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل اما انا هر چیزیم افیزو علی راسی ثلاثن زب سر بانی دری کردی و باشو و اشاره بیده یکی کلتی ما اشاره اکڑا پا دوار و مبارک لاسنو فی دری لپی پیاشو. سلیمان ابن سرد، سلیمان ابن سرد دا روایت کهی دو جبیر ابن مطعمنا، سلیمان ابن سرد دا صحابی دی او پلار ابن صحابی دی. ولی الحدیثی سببون ذکر او مسلم، اصل کې دی حدیث کې یو بل واقعیا دا چې مسلم ذکر کړی دا خپل صحیح پسند دا بل احوس عن ابي اسحاق هغه دا دی چې تمارو فی الغسل عند النبي صلى الله عليه وسلم صحابه بحث شروع کړ په اړه د غسل کې د نبی صلی الله عليه وسلم په مخ کې. نو بعضی خلک وویل چې زه سر په دوره وبو وینځم یا داسې کوم داسو. نو رسول الله صلی الله عليه وسلم وویل چې نه، زه چې یم زبال درې لږې کافي کېږي. نو اما انا د دې وجنه حدیث دلته کې یو جز ذکر تفصیل حدیث به مسلم کې په دغه طریقې سره. وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا غندر قال حدثنا شعبة عن نحول ابن راشد عن محمد بن علي عن جابر بن عبد الله عن جابر بن عبد الله قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يفرغ على راسه ثلاثا. په دې روایت کې جابر سے وایي چې نبی صلی الله علیه وسلم با چولې په خپل سر باندې درې لپې. حدیث کی دا خبر ثابت شوا چې او په سر باندې چولم دی او په بدن باندې دی کړل تر دې چې بدن لکه یو ځل په خیل سره طرف باندې هغه وینځي بیا په چپ طرف وینځي بیا په ټول بدن راوا. او به قال حدثنا ابو نعيم قال حدثنا معمر بن يحيى بن سام قال حدثني ابو جعفر قال قال جابر بن عبد الله واتاني ابن عمك
يعرض بالحسن بن محمد بن الحنفية قال كيف الغسل من الجنابة فقلت كان النبي صلى الله عليه وسلم يأخذ ثلاثة أكف ويفيض على رأسي ثم يفيض على سائر جسدي فقال لي الحسن إني رجل كثير الشعر فقلت كان النبي صلى الله عليه وسلم أكثر منك شعرا دار وهتم جابر رضي الله تعالى عنه نقل السند متصل أبو نعيم سر وي أبو جعفر وي مخ كثير شو محمد بن الحسين جعفر باقر وما جابر بن عبد الله ولا واتاني ابن عمك استاذ ترزي راغي يعني حسن بن محمد بن حنفية كما تقول كيف الغسل من الجنابة جنابة غسل سنغكي كما تقول كان النبي صلى الله عليه وسلم يأخذ ثلاثة أكف أغب دري لب يغسطي ويفيز على راسي فقر سر دي راه ولي ثم يفيز على سائر جسدي بيبه بطول بدن ماني راه ولي داشان دي دري كرتي وما حسن ابن محمد بن الحنفية ويلا كدامنا علي سيبن مسيري خدو بلي خزيرا فاتمي رضي الله عنه ننه لحنفيين محمد ابن حنفية لا غزوية فقال لي الحسن ويلا إني رجل كثير الشعر إذن خدس سرعي ما شزما يختام خدير دي فقلت جابر سيوي ما ورت ويلا كان النبي صلى الله عليه وسلم هو نبي صلى الله عليه وسلم أكثر منك شعر هذا تاني يختر ديرو بدغة طريقه غسل کړی دی باب الغسل مره واحده د یو کړه ځان انسل حکم سره دلته د حکم مساله واضحه وبه قال حدثنا موسى بن اسماعيل قال حدثنا عبد الواحد عن الاعمش عن سالم بن ابي الجعد عن كريب بن ابن عباس قال قالت ميمونه وضعت للنبي صلى الله عليه وسلم ماء للغسل فغسل يديه مرتين وثلاث ثم افرغ على شماله فغسل مذاكيره ثم مسعى يده بالأرض ثم مزمد واستنشق وغسل وجهه ويديه ثم فاز على جسده ثم تحول من مكانه فغسل قدميه إمام بخاري في سند متصل سنة روايات كريب ابن عباس نكي ابن عباس وي ميموني رضي الله تعالى عنه ما تأو فرمائل وزعته للنبي صلى الله عليه وسلم نبي صلى الله عليه وسلم تبكي خسر ما أنو بل الغسل غسل فوكي فغسل يديه مرتين الله سنت وكرت يدري كرت وينزل دا شك دا أعمش نده ياد ميمونينا ثم افرغ على شمالي بيرا وراولي ده چپ لاس په واسطه باندې په خلاص باندې وبو فغسل مذاكيره ونبي ثم افرغ على شماله به چپ لاس باندې وبو راواغسته راولي فغسل مذاكيره ونخفل استنجا وکړه مذاكير جمع ذکر على غير قياس فرقا بينه وبين الذكر مقابل الانثى ده دي لپاره چې ذکر مقابل الانثى او د دې منځ کې فرق راشي نو آلتا ذکران راز دلت مذاکیر راو اخفش وی وی دا انه جمع لا واحد له من لفظه ساتس جمع را مذاکیر چه واحد من لفظه نلری لگا ابابیل او بسیغیر دا جمع سر زکا ذکر شو چه دا حال دا چه ذکر خو یو دی اشارت دیتا دا چه دی سراغ ذکر او دا غرگی دا ذکر سراغ انسین اگی دا دی انزلو تا اشارت او دا رنگی ما حول دا دی دوارو نو د دې وجنه دغه ټوله مجموعه ذکر کړله چې دا ټولو انزل کیږي او د هغې شاوخوا ثم مسح یده بالارض به لاسونه په ځمکه باندې ووهل د دې لپاره چې اثر د نجاست پکې نه وي ثم مزمزه به خولې ته اوبه واچولې واستنشقه او پوزې ته اوبه واچولې وغسله وجهه ویدی مخ یې وینځو لاسونه تر څنګلو وینځم را اودس یې وکړ تر دغه ځای پورې ثم فاز على جسدي به وبر اواړه ولې پخپل بدن د دې ځای امام بخاري دا باب استلې دی فاز على جسده نو مراد یو کړت یو وار یو په ځان راواړو ثم تحول من مکانه به د خپل ځای نه لګ یو طرف ته شو فغسل قدمه به خپل وینځلې په اخر کې اصل کې ثم فاز على جسده دا په یو او په ډیرو دلالت کوي د دې وجنا مطابقت د حدیث د ترجمه تر باب سره په دې ځای کې دی په حدیث کې فائدہ دار چې لاسونه وینځي مخ کې استنجا به کوي مخ کې د اوداسنه بیا به اودس کوي او استنجا به په چپ لاس باندې کوي بیا به لاس په ځمکه سره وهل کېږي تر څو چې اثر پرې پاتې نه شي او بیا اودس مزمزه او استنجا خو دارنګې مخ ولاسونه خپې په اخر کې انزل کېږي که چېرته داسې ځای نه وي چې منظم هغه هلته پاکې وي لکه نن سبا خو تشنابونه پاخه دي نو ټول اودس کولی شي باب من بدا بالحلاب او الطیب عند الغسل بعد په دې خبره باندې چې وسړي شروع کی بل حلاب او طیب عند الغسل په حلاب او په تیب سره په وخت غسل کی
وبه قال حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا أبو عاصم عن حنزلة عن القاسم عن عائشة قالت كان النبي صلى الله عليه وسلم عائشة بيبي فرمائي ونبي صلى الله عليه وسلم زغتسل من الجنابة كل شبيت جنابة نغسل قول دعا بشيء نحو الحلاب راو بغخطيو لوخي جد حلاب فشانتيو فأخذ بك فيه نبخ باللاس مبارك بيوبر واغسي فبدأ بشق رأسي الأيمن نبخي طرف دي سر بواجولي ثم أي سر بيبوشب طرف بواجولي فقال بهما على وسط رأسي بيبي فاغبانيو دوارو لاسونو لپر آواغستو پو منز سر بیواچا ولی اوبر امام حافظ ابن حجر عسقلانی وی مطابقت دا دی ترجمه دا حدیث دا باب سرا پا علماءو باندی دا مسلا مشکل شوی دا قدیمن و حدیثا بعضی وی امام بخاری دلتا وهم شوی دی دا ترجمه دا باب دلتا راوری دا و حدیث دکر کرده دوارو سر توافق نکی خیری جاری والا وی چی حلاب چی شده اناون يسعو فيه حلبة ناقة اغلوخي تواجي دو اوخي دلشلو وخي بدي كي شده زيگي يعني دومرا اندازه كي لوخي ده جده اوخي شده بكي زيگي نو نبي عليه السلام تا چه کلا دو غسل ضروبت دونو داغا حلابة بيرا وغسلا داغا غط لوخيو دوبو ندك وطويب فيب سشه وطويب وين در غسل قستلاني وي عقد الباب لأحد الامريني امام بخاری خو باب یې خېدی له یو د دوو کارونو چې حلاب او تویب عند الغسل د حلاب د پاره خو حدیث راوړو چې لوخه راو غوښتاو اول د غسل نه مخکې معنا د اوبو حاضر اول په لوخه کې هدف یې دا دی او د تویب څه معنا وایي د دې اراده په دې سره سره تنبیه ده علا انه لا تطیب قبل الاغتسال چې مخکې د غسل نه خوشبوي لګول نه دي پکار بلکه اوبه بدی که کافی دی او نده استعمال ده توی با خوشبوی مخی ده غسل نپسان ده استعمال ده مخی ده جمعانه مخی ده جمعانه توی با خوشبوی ده نشاطت ده پارا خلا بی ابن حجر وی ومن هم من تکلف له توجیحا من غیر تغییر بعض سنور توجیحات پا کسی کر کری دی لکه محب تبری وی لم یرد البخاری بی قولی طیب ما لو عرف توی بین وی بخاری پا دی تیب سر اراده داغی نده کری چه اغیل خوشبوی بی اصل که اراده کرده تطویب البدنی چه بدن پاکول بیزالت مافی من وسخین چه کم چطلیانی او قذر وی اغیل ریکی او اراده کرده بالحلاب یلینا الَّذی یقتصلو منو اغلوخ چه داغی نغسل کیگی نصبه کول اغلوخ بی اکی خستو نزان بی پاک چه کم ظاهری نجاستو اغیل ریکو و تیب توی مانا التطیب زان پاکول د بازو گندگیو نا دو غسل نمخینو آقا ویدو توی نمراد تطیب ده تطیب البدن او ویچ او پا دی که دی چی دی اوی توی دا پا مانا دو واو سره دی بابو من بدعا بالحلابی و تیبی عند الغسل خلاصا دا خبره دا چی او با دو غسل تیار اول او بیب زان پاکول دا پا غسل که لازمی دی باب المزمزتی ولی استنشاقی فی الجناب مزمزه خلی تو با اچیل و استنشاق پوزی تو با اچیل و غسل دو جنابت کی یعنی دا باید دا دی حکم ذکر دا لازمی دی فی الجنابت او دارنگی پا حیز کی اگه پسی متصل حکم دی دی و بهی قال حدثنا عمرو بن حفص بن غیاس قال حدثنی ابی قال حدثنا الاعمش قال حدثنی سالم عن کریب عن ابن عباس قال حدثتنا میمونه قال سببت للنبی صلی اللہ علیہ وسلم غسلا فافرغ بیمینه علی یساره فغسلهما ثم غسل فرجه ثم قال بیدی الارض فمسح بالتراب ثم غسلها ثم تمزمن واستنشق ثم غسل وجهه وافاز على راسه ثم ترحى فغسل قدمه ثم اوتی ابی من سیم فلم ینفذ بیا رواید عمر ابن حفص ابن غیاس بسند سرا ابن عباس و ترسی کی اغوی میمونی رضی اللہ عنہ امونگ تا بیان کرنے سبقتو لی نبی صلی اللہ علیہ وسلم غسلا برابر مکری نبی علیہ السلام تا اوبد و غسل دا پارا غسل بزمید غین سرینی اوبد و غسل نو فافرغا بیمینی علی ساری پخیلاسی پچپ لاسو بو آچه ولی فغسل و ما دوار وینزل بی فرج وینز استینجای وکرا ثم قال بیدی الارض فمسح بالتراب
بیا یې ځمکه باندې دا لاس دسې ووه. قاله په مانا د ضربه بها سره لاس یې په ځمکه باندې راخ او مس یې کړ په خاورو. ثم غسلها بیا یې وینځل دا لاس بیا یې مز مزه وکړه او بیا یې استنشاق. ثم غسل وجهه بیا یې مخ وینځه او دسې وکړو. وفاز علی راسی په سر یې اوبه واچولې. ثم تنحا بیا یې یو طرف ته شو. فغسل قدمه بیا یې قدمونه وروسته وینځل. ثم اودی بمندیل بیا ورته مندیل یعنی ټوټه دس پاک راوړی شو جان پاک. فلم ینفذ بیا هغه چې اس ونه کتلې ونې هغه استعمال کو. نو په دې حدیث کې نووي وایي استحباب ترک التنشیب چې په ټوټه باندې ځان نه وچول دی یو مستحب دی خو نبی صلی الله علیه وسلم استعمال کړی دی استعمال ثابت. حدیث د عائشه کې راځي کانت له خرقه یتنشف بها په هغې باندې به ځان وچوي. نو په دلته کې فلم ینتفظ بها ځان یې پرې نه دی وچ کړی. نو ضرورت کتل غواړي که ضرورت وي نو جایز ده او که نه نو مستحب دا ده چې سړی دی دا داسې اوبه په ټوټه باندې نه پاکوي. او بیا په دې کې علما وایي چې په دې کې علماو مختلف نظرونه دي. په ځان وچول په ټوټه باندې یا په روی پاک باندې په اوداس اغوستو کې یو دا دی چې دا مستحب دی چې مه یې وچوه. بل قول دا دی چې نه مستحب دی جایز دي د دې کول. دویم قول دا دی چې په دواړو کې وچول د اوداسه کې مه په غسلو کې مکروه دي. یو قول دا دی چې په اوداسه کې مکروه دي په غسلو کې خیر دی. یو قول دا دی چې د اوړي او د جمعي فرق دی وشي جمعي کې خیر دی اوړي کې دی نه دی. هو دلته وسعت دی د ضرورت خبره. امام نووي وایي په شرح د مسلم کې هذا كله اذا لم يكن حاجه دا ټول هغه حالت کې چې ضرورت نه ته نه وي لکه یخنۍ کې. نو که داسې نه وي بیا ضرورت نشته او که وي نو ضرورت بیا دې که ضرورت وي نو بیا دې بیا وچکي. باب مسحل یدی بالتراب لتكون انقى استنجا نه وروسته لاس په خاورو سولول چې سړی ښه پاک شي. انقى معنا اطهر. وبه قال حدثنا عبد الله بن الزبير الحميدي قال حدثنا سفيان قال حدثنا الأعمش عن سالم بن أبي الجعد عن كريم بن عباس عن ميمونة أن النبي صلى الله عليه وسلم اغتسل من الجرابة فغسل فرجه بيده ثم دلك بها الحائط ثم غسل ثم توزع وضوءه للصلاة فلما فرغ من غسله غسل رجليه. رواية الإمام بخاري ده الأستاذ عبد الله بن زبير الحميدي نكي سند رسي ميمونة ميمونة ابن عباس تا ميمونينا ممنون رضی الله تعالی عنها وای چې نبی صلی الله علیه وسلم غسل وکړو جنابت نه هغه غسل کول. فغسل فرجه بیده استنجا وکړه په خپل لاس به لاس مبارک غسل په یو دیوال. ثم غسل به لاس وینځه د سلول نو ورسته. ثم توزع وضوء للصلاه به دا اوداس اوداس وکړه د شاوداس لکه مانزه د چی کوي خو په خې وینځل دي. فلم ما فرغ من غسل کله چې غسل نه فارغه شو غسل رجلې به خې وینځل. باب هل يدخل الجنوب يده في الإناء قبل أن يغسلها إذا لم يقر على يده قدر غير الجنابة. باب دي رابطة دي آية جنوب سريخ باللاس بلوخي كي داخل أول إشي مخ كي دينا جلاسون وينزي كلا جي بلاسون وماني ظاهري بلتي نوي فقط جنابت دي جي جنوب شميري ندي سو حكم دي چه سري جنوب دي أو بلاس كي ظاهرا بلتي نشتا نو جنوب سريخ بل عبو كي لاس كتاكول إشي جي دي باندي يخو غرمو گوري. وادخل ابن عمر والبراء ابن عازب يده في الطهور. براء ابن عازب وابن عمر رضي الله تعالى عنهم ديهم لا سنة داخل كليو فهو داسه ابوكي ولم يغسلها او ينزلينو. ثم توزع به ودسك ولم يرى ابن عمر وابن عباس. ابن عمر وابن عباس هم بديمان باك ندلي دلي بما ينتزع من غسل الجنابة فاغماني چكمي ابود جنابت دا حالت دا غسل بوكي داغنا خوریشی او ساز کی وکی او پلوخی کی ولگی گی پا دیوی باق نشتا جما ینتزحو انتزاح دی دوی چی او بو داغی نسی شی یا ترشش خوریشی پا آقا او بو کی پری وزی چی پایی بانی غسل کی گی زکا داغی نخوزان نسی شاتا دی دی کی خیر جاری والا وای وکا ان البخاری قاس الجنوب علی المحدثی پا دی دوارو برا اقوالو کی فکم معلق راولل ابن عمر و برانا رضی اللہ تعالی عنہما و دلتا قیاس جنوب پو بیاو دا سبانده شوید و الا فلم يفهم من وضوئهم انهما جنوبین کن اخکارا دانا معلومی کی شده کی در او دست پو جنابت کیو مگر الا یقال ان هذا الوضوء کان وضوء الجنابت
مگر کته سی ویل شي چې دا اودس دې جرابت نه کو فقرنی د ترجمه الباب زکه جی فإن الترجمة قد تكون شارحة للحديث كلا ترجمة الباب شارح الحديث بي شرح الحديث بي فإنه ظاهرا بحديث كي دانش تجده جنابت كيو أو بي حديث بدي كي راولي جي دغرنگي عيني شارح ده بخاري وي مطابقت ده دي أثر ده دير با مشكل راجي ده باب سر ده دي وجنه چو اغاو با جنوب پاگی که لاس داخلی کی اغا نپلی دیگی چکل لاس بانی ظاهری نجاست نی نمتاق رنگی اغا او با چه ده جنوب ده بدن نخوریشی پلوخی کی نو اغم مشکل نشتره زکا چه بدی که او مشقت ده چه سره با ساز کی بساتی چی لوخی تپری نوز نو بدی که وسعت ده وی پروانشت شارح ده بخاری عینی بیوی ده اثر غیر مطابق ده ترجمه على الكمال ولی زکر ترجمه مقیده ده و سر مطلق ده بیادی خبر بانی پوشه چه بخاری پا دی باب که چلور حدیث ذکر کردی مطابقت ده اول حدیث ده ترجمه سرشتا دویم چی ده ده به مفسر ده ده اول لپاره و دره مو چلورم چی ده به پایی که ده غسل ذکر نشتا که لاسون انزر دی پایی که ذکر ده غسل ده لاسون نشتا ولیکن اغا دوالا محمول دی پا معنی ده حدیث بیر نبزده اونا مطابقت پکشتا لکه دیتا چنگه چی اشاره ابن بطال ابن منیر کرده سده اونا مطابقت پکیوی کافی دی و بهی قال حدثنا عبدالله ابن مسلبتا قال اخبرنا افلح ابن حمید عن القاسم عن عائشه قالت كنت اقتصر انا والنبی صلی اللہ علیہ وسلم من اناء واحد تختلف ایدینا فی روایت دا عبدالله ابن مسلمه سره د عائشه رضی الله تعالی عنها نه روایت کې چې اومه زه غسل به کول ما او نبی صلی الله علیه وسلم من اناء واحد د یو لوښي نه تختلف ایدینا زموږ لاسونه به دې لوښي ته په نمبر باندې تلل راتلل کله به ما لاس کته کوو کله به نبی صلی الله علیه وسلم تختلف ایدینا فيه معنا ادخالا و اخراجا نو دا شاهد دی د ترجمې سره چې لاسونه دې پکې داخلول نو دغې لاسونه به په دې کې اوبتلې آغا او با پاکش او ادخال دا لاسونم دا غرنگی اول نه لاس پکی داخل کرده مانا جنابت حالت کی دی ندا جایش دابل لوید دا مسدد دی قال حدثنا حماد و نشامینا نبی عرائش قالت کان رسول اللہ صلی اللہ سم و نبی صلی اللہ سم از اختصر من الجنابت غسل آیده و لاس به انزو مخی داخل اول نپو بود نعینی ویده حدیث مفسر دی مخی نی حدیث لرا زکا چپو مخکنی حدیث کی لاسونو تک راتک د نبی صلی الله علیه و سلم د عائشه دا تک راتک چو یعنی کله چې بده دواړو غسل کول نو لاسونه به لوخ ته دواړو یو زیتل راتل دا کی دی چې بده باندې سو وی جنابت د تاسو غنا او نبی صلی الله علیه و سلم غنرین زلی نو دیو جنہ کدا غزه کې یو بل بلاسن باندې ساز کې پریوتی دی دا پلیت نه دی عينوي هذا الحديث مفسر للحديث السابق لأن في الحديث السابق اختلاف الأيدي في الإناء بظاهره يتناول اليد الطاهرة وبين في هذا إذا اغتسل من الجنابة غسل يده يعني إذا أراد الاغتسال عند خشية أن يكون بها أذى من الجنابة وغيرها وعند التيقن بطهارته فلم يكن يغسلها فكلم يقنون بين ينزل فبهذا ينتفي التعارض بينهما نو دی وجه نه د دواړو منځ کې تعارض بیا نشي راتلی چې په هغې کې لاسونه ښکته کول نو د هغې جواب اذا اغتسل من الجنابة غسل يده چې کله به غسل کول نو لاسونه به مخکې انزل که نه ظاهرا به پیڅه شي و او که نه به و نو خلاص نو د دواړو حدیثونو منځ کې تطابق راغی وبه قال حدثنا ابو الوليد قال حدثنا شعبة عن ابي بكر بن حفص عن عروة عن عائشة قالت كنت اغتسل انا والنبي صلى الله عليه وسلم من اناء واحد من جنابه د جنابت په وجه چې کوم غسل مونږ کول عائشه وایي چې زه وم او رسول الله صلی الله علیه وسلم به د یو لوښي نه غسل کول دارنګه وعن عبدالرحمن بن القاسم عن ابيه دا معتب دی په ابي بکر باندې دا حدیث دا متصل په دې یو سند یې دا دواړه ویلي وبه قال حدثنا ابو الوليد قال حدثنا شعبه عن عبد الله بن جبير قال سمعت انس بن مالك يقول كان النبي صلى الله عليه وسلم والمراه من نسائه هو نبی صلی اللہ علیہ وسلم یو زنانہ د نبی بیانو یغتسلان من اناء واحد چې غسل کول د یو لوښي نه زاد مسلم و وهب بن جرير عن شعبه من الجنابه مسلم ابن ابراهیم مزدی چې مؤلف د بخاری شیخ دی او وهب بن جرير د
شعبه را چې کله روایت کړو پای کې داسې راغلی دی چې مینه جنابه غسل چې کول د جنابت نه وو. سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم وصلى الله تعالى على خير خلق محمد. در خرڅوي چرسا الله نن کړي ترسا الله نن کړي ترسا د قبر لړ مانا ماران باور کړي درسا ماران باور کړي درسا بد حال وی چې سر اور کی بندي وان کړي مولا بد حال وی چې سر اور کی بندي وان کړي مولا حرام فحشين من امان کي مولا الله.